خدای په نامه، سلام او وخت په خیر ټولو لیدونکو او خواږه زده کوونکو ته. هیله منده یم چې روغ او جوړ اوسئ. ډېره خوشحاله یم چې یو نوې موضوع سره بیا هم ستاسو په چوپړ کې یم. په دې هیله مندی چې تاسو هم ډېر په انرژي سره خپلې نوې درس تعقیب کړئ. ګرانو زده کوونکو، تیرې جلسه کې موږ د SP3 هایبریدایزیشن په اړه وویل چې په کوم کورنۍ یا په کوم هایدروکاربونونو کې دا موندل کیږي یا هم دا موجود دی. د دې په اړه موږ وویل همداسې مثال هم موږ کار وکړه. ګرانو زده کوونکو، تاسو کورنۍ دنده هم درلوده. په دې هیله چې خپل کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړې اوسئ او کوم ستونزه ونه لري. بیا هم ګرانو زده کوونکو، که تیرې جلساتو کې تیر درسونه کوم ستونزه لرې، کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ. نننۍ موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، SP2 هایبریدایزیشن په اړه ده چې په لسمه پاڼه کې یو. ګرانو زده کوونکو، SP2 هایبریدایزیشن دلته وګوري، د دلته کله چې موږ جمع کړو د S مغه توان څو ده؟ یو جمع دوه درې، یعنی درې اوربیتالونه، یو S اوربیتال او دوه P اوربیتالونه یو ځای کیږي او د هغوی نه یو نوی اوربیتال، هایبرید شوی اوربیتال، نوی خاصیت سره جوړیږي. نو دلته ګرانو زده کوونکو، که موږ رسم وکړو، نو دا څه ده؟ دا کره د څه شي نمایندګي کوي؟ د S اوربیتال. نو یو S او بل موږ څو P اوربیتال لرو؟ درې دانې لرو، چې دلته دوه دانې څه کوي؟ دلته اختلاط یا امتزاج کوي. د هغه نه بیا SP2 هایبرید جوړیږي. ها P ګرانو زده کوونکو، دا خو مثلا که داسې رسم وکړو، نو دا خو S شو. بل P ته راځو ګرانو زده کوونکو، درې دانې دلته رسموم تر څو چې صحیح زده شي. دا چې دا PX، دا PY او دا هم PZ. یو بل شکلم داسې. نو ګرانو زده کوونکو، اوس پی د څه شي په واسطه ښودل کی؟ د دمبل په واسطه ښودل کیږي. نو PX دا څه شو؟ PX ده. بل دا PY ده. بل دا PZ. نو دلته ګرانو زده کوونکو، موږ وایو چې دوه پی اوربیتال دلته امتزاج کوي. نو ګرانو زده کوونکو، دلته همدا یو S جمع دلته دوه پی، یعنی تر دې ځایه پورې دا ننوتنه یا اختلاط یا یو ځای کیږي او د هغوی نه هایبرید جوړیږي. نو دلته PZ همداسې پاتې شو. نو ګرانو زده کوونکو، دلته کله چې دا شکل جوړوي، نو دلته درې اوربیتال چې جوړیږي ګرانو زده کوونکو، د هغوی شکلونه یو داسې، بل داسې او بل هم داسې، یعنی داسې درې اوربیتال جوړیږي چې دا د S نمایندګي کوي، دا هم د P، دا غټ P ده او دا کوچنی S ده. کله چې موږ یو ځای کړو ګرانو زده کوونکو، همدا درې واړه موږ یو ځای کړو، څه رقم یو شکل جوړیږي؟ نو راځئ چې هماغه مکمل شکل دلته وباسو. نو ګرانو زده کوونکو، داسې یو شکل جوړیږي. داسې یو شکل جوړیږي ګرانو زده کوونکو. SP2 هایبرید چې ده، معمولا په الکینونو کې دا موندل کیږي. د دې مثالونه په کوم کورنۍ کې ده؟ غیر مشبوع هایدروکاربونونه، یعنی په الکینونو کې. چې د الکین یو مثال که موږ کار وکړو ګرانو زده کوونکو، مثلا ایتین ګرانو زده کوونکو، د ایتین مالیکولي فرمول C2H څو ده؟ څلور. که د دې مشرح فرمول زه دلته ولیکم، یو کاربن دوه کاربن، یو هایدروجن دوه هایدروجن، درې دا هم څلور هایدروجن. نو ګرانو زده کوونکو، دلته د دې لپاره چې د کاربن ولانس پوره شي، نو دلته دوه اړیکه لري، یو دوه ګونې اړیکه دلته جوړوي. نو راځئ چې همدا په شکل کې تاسو ته وښایم. نو دلته دوه کاربنونه یو ځای شو، څو کاربنونه؟ دوه کاربن. دا شکل چې ده، د یو کاربن ده. نو دویم کاربن کله چې دې سره موږ رسم وکړو،
څه رقم یو شکل جوړیږي. نو ګرانو زده کوونکو، بل شکل هم چې جوړیږي داسې ده. داسې یو شکل جوړیږي په منځ کې ګرانو زده کوونکو. دلته څه ده؟ دلته کاربن ده. په دې کې هم کاربن، په دې کې هم کاربن ده. نو دلته یو، دوه، دلته درې، دلته دام، یو، دوه، درې. نو یو د دې پاتې شو، یو د دې، چې دلته ګرانو زده کوونکو که مونږ وباسو دلته پاتې شو. نو اوس تاسو ته وایم دلته ګرانو زده کوونکو، نو دا څه ده؟ یو اس ده، پی اکس او پی وای. نو پی زید پاتې شو. نو پی زید په بل شکل ګرانو زده کوونکو دلته باسم، لږ غټم تر څو چې تاسو پوه شئ. نو دا بل رنګ چې لري، آبي رنګ، دا پی زید ده چې دلته تداخل یا هم ننوتنه نه کوي. نو دلته مونږ باید د دې لپاره چې د دې شکل صحیح مونږ وباسو، دلته مونږ باید هایدروجنونه نصب کړو. یو هایدروجن، دوه هایدروجن، درې، څلور هایدروجن. نو داسې شکل خوشو. نو هایدروجنونه هم دلته نصبوو. دا یو هایدروجن، یو کاربن څو هایدروجن سره اړیکه لري؟ دوه هایدروجن سره. یو دلتا، یو هم دلتا. نو ګرانو زده کوونکو دلتا د هایدروجن الکترون یو، د دلتا یو، دلتا یو، دلتا یو. نو دا تکمیل شو. نو ګرانو زده کوونکو په دوه ګونی اړیکه کې مونږ ویلي وو چې څه رقم یو اړیکه شتون لري؟ هم سیګما او هم پای. یو سیګما او یو پای. نو دلته ګرانو زده کوونکو وګورئ، دا په مستقیم ډول دلته مثلا مارکر سره تاسو ته وښایم ګرانو زده کوونکو، پای اړیکه او بل سیګما اړیکه څه وخت جوړیږي؟ کله چې دوه کاربونونه، فکر وکړئ، دا یو عنصر یا کاربن ده او بل دا هم یو کاربن. نو داسې په مستقیم ډول کله چې هغوی اختلاط کوي، ننوتنه، تداخل کوي، نو دا څه رقم یو اړیکه جوړیږي ګرانو زده کوونکو؟ دا سیګما ده. او بل ګرانو زده کوونکو، همداسې څنګ په څنګ، یعنې داسې تداخل وکړي، نو د دې نه کوم اړیکه جوړیږي؟ پای اړیکه جوړیږي. نو دا سیګما او دا هم پای. نو وګورئ ګرانو زده کوونکو، دلته دا اړیکه څه ده؟ دا سیګما ده، ځکه چې په مستقیم ډول. نو دلته دا اړیکه سیګما، او بل مونږ ویل داسې، یعنې څنګ په څنګ وي. دلته ګرانو زده کوونکو دا دواړه څه شی جوړوي؟ پای اړیکه جوړوي. څرنګه چې مونږ ویلي وو په دوه ګونې اړیکې کې اولنی څه ده؟ سیګما ده، او دویم پای. نو کوم یو قوي ده، استحکامیت یې ډېر ده ګرانو زده کوونکو؟ د اس د سیګما زیاته ده نظر له پای. اوس ګرانو زده کوونکو راځو د اس برخه، د پی برخه، همداسې د زاویه په اړه وایو. ګرانو زده کوونکو دلته د اس برخه، بل د پی برخه، بل زاویه، بل شکل. د اس برخه ګرانو زده کوونکو څومره ده؟ دلته وګورئ، یو یو د دې، دوه هم د دې، یعنې درې اوربیتال جوړ شو. نو په مخرج کې مونږ درې لیکو، همداسې په پی کې هم درې لیکو. نو د اس برخه مونږ څو اس وویل؟ یو اس. نو دلته یو پر درې برخه د څه شی ده؟ د اس اوربیتال. او پی د پی څو دانې تداخل وکړه؟ دوه دانې. نو دوه پر درې د پی برخه ده. بل ګرانو زده کوونکو زاویې ته راځو. دلته زاویه چې ده یو سلو شل درجه ده. زاویه یو سلو شل درجه. نو دلته لیکم یو سلو شل درجه. په اس پی درې کې مونږ ویل یو سلو اتیا درجه و، په دې کې یو سلو شل درجه. بل شکل چې جوړیږي مسطح. که یوازې دا مونږ په نظر کې ونیسو، نو داسې یو شکل جوړیږي. مثلا دې سره زه مشخص کم،
یواز هم دا سور سره مون کار لرو ګرانو زده کوونکو. نو داسې یو مسطح شکل د دې نه جوړیږي. د دې مثال څه وګرانو زده کوونکو؟ ایتلین، چې ایتلین یو غیر مشبو هایدروکاربن ده. نو په انګلیسي کې مونږ مسطح ته څه وایو؟ ترایګونل پلانر. دلته لیکم ترایګونل پلانر، مسطح یا هم ترایګونل پلانر. ښه ګرانو زده کوونکو، نو دا و زموږ نننی موضوع چې د اس پی دوه په اړه مونږ وویل. که خلاصه لنډه تاسو ته ووایم، اس پی دوه درې اوربیتال جوړیږي. یو اس اوربیتال او دوه پی اوربیتال تداخل کوي او د هغوی نه یو نوی هایبرید شوی اوربیتال جوړیږي. مثلا اس د څه شي په واسطه ښودل کیږي؟ د دلته لیکم اس د کورې په واسطه، او دا هم پی ایکس پی وای. نو پی زید پاتې شو، نو هغه چې پاتې کیږي کوم اړیکه جوړوي؟ پای اړیکه. نو ګرانو زده کوونکو، دلته دا هم مثال چې په الکینونو کې مونږ کولی شو دا مثال کار وکړو. په الکین کې ګرانو زده کوونکو دا څه ده؟ دا ایتین ده. نو شکل چې دلته مونږ وبسته ګرانو زده کوونکو، څرخ هم یو شکل ده، مسطح شکل. ګرانو زده کوونکو، دا دوه الکترونونه یو په دې پی زید کې، یو هم په دې پی زید کې. نو د دې په ځای مونږ دلته ولیکه. کیدای شي تاسو ته سوال پیدا شي چې دلته د کوم ځای نه شو، ځکه چې کاربون په آخرنۍ مدار کې څلور الکترون لري، یو دوه درې. دلته دې سره وصل شو هایدروجنو سره، نو دلته یو پاتې شو ګرانو زده کوونکو، چې یو الکترون د دې کاربون او یو هم د دې ده. بل ګرانو زده کوونکو، په دې کې اړیکه چې جوړیږي سکما او پای، یو سکما او یو پای، چې د سکما استحکامیت زیاته ده نظر له پای. بل د اس برخه چې ده یو پر درې ده، د پی برخه دوه پر درې، زاویه یو سلو شل درجه. شکل مسطح او ورته ترایګونل پلانر هم ویل کیږي. نو ګرانو زده کوونکو، زموږ درس همدلته پای ته رسیږي، په دې هیله چې نننی درس مو په ښه توګه زده شوی وي. نو په دولسمه پاڼه کې فکر وکړئ، ستاسو له نظره د سکما اړیکه قوي او مستحکمه ده، او یا چې د پای اړیکه قوي ده، تشریح کړئ. ګرانو زده کوونکو، دا موضوع ما تاسو ته تشریح وکړه. نو کولی شئ ډیر په اسانه توګه د دې ځواب ولیکئ. که نننی درس کې یا تېر درسونو کې کوم ستونزه لرئ، کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ. او که غواړئ د ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ، چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. د کتاب لاسته راوړنو لپاره کولی شئ ډسکرپشن ته لاړ شئ، لینک موجود دی، ډاونلوډ وکړئ. تر بله جلسې چې بله موضوع د اس پی هایبرید وایو، تاسو له یو بخونکي خدای ته سپارم. هر چیرته چې یاست، کامیاب او سوکاله اوسئ.